د ټپوسانو په شان غوښې خوري مردارې ګرځي، د ټپوسانو په شان غوښې خوري مردارې ګرځي، بېلارې شوي خلک هغسې بېلارې ګرځي. کلک مسلمان سوچه پښتون او لوی نصیب والوي، کلک مسلمان سوچه پښتون او لوی نصیب والوي، د چا په کور کې چې تور سرې حیادارې ګرځي. زما په ملک د انصاف جنازه داسې وته، زما په ملک د انصاف جنازه داسې وته، مظلوم پانسی شي او ظالم پکې قلارې ګرځي. په دې بازار کې د هوس لیوه زنځیر شلولی، په دې بازار کې د هوس لیوه زنځیر شلولی، د مسلمان د حیا مخې کو نوکارې ګرځي. د مجبورو تیرې چړې په مرو پرتې دي، د مجبورو تیرې چړې په مرو پرتې دي، سرتورې ډمې په سوجه ګنهګارې ګرځي. معصومیت یې دومره وي چې فرشته وي انسان، معصومیت یې دومره وي چې فرشته وي انسان، په حقیقت کې ارادې لري مکارې ګرځي. که امنیت وی سوکالي وی جرم نه کوچا، که امنیت وی سوکالي وی جرم نه کوچا، نشته سړي ځکه ډاکوان ښځې شکمارې ګرځي. د پلار په مال او په جایداد کې حصې ورکې دي، د پلار په مال او په جایداد کې حصې ورکې دي، خویندې په دې وجه د روڼو نه بېزارې ګرځي. سیده دلته د وحشت د بلاګانو راټ دی، سیده دلته د وحشت د بلاګانو راټ دی، که د رښتیا ووایې نو مرګ ته دې تیارې ګرځي. خبر ترې نه دي پروانانو ته سجدې لګوي، خبر ترې نه دي پروانانو ته سجدې لګوي، خلک د ځمکې خدایانو ته سجدې لګوي. خبر ترې نه دي پروانانو ته سجدې لګوي، خلک د ځمکې خدایانو ته سجدې لګوي، چې د الله نه بغیر نورو ته څوک سر ټیټوي، چې د الله نه بغیر نورو ته څوک سر ټیټوي، لکه هندو هسې بوتانو ته سجدې لګوي. چا وی چې نشته پخواني جاهلان اوس هم شته، چا وی چې نشته پخواني جاهلان اوس هم شته، الله یې پرېښی باباګانو ته سجدې لګوي. ځان پرې کافر کړي او خپل ځان ته پیغمبر ووایي، ځان پرې کافر کړي او خپل ځان ته پیغمبر ووایي، ځي په ډالرو پیرنګیانو ته سجدې لګوي. هغه د بدو بد کافر دی هېڅ مذهب یې نشته، هغه د بدو بد کافر دی هېڅ مذهب یې نشته. څوک چې قبرونو او پیرانو ته سجدې لګوي، ولې به نه راځي د خدای عذاب د خدای د مخې، ولې به نه راځي د خدای عذاب د خدای د مخې. بنده سرکش نورو شیانو ته سجدې لګوي، په جانماز ښکاره کعبه ده او پټ د بت تصویران، په جانماز ښکاره کعبه ده پټ د بت تصویران، څوک ناخبر دي تصویرانو ته سجدې لګوي. چا د تعظیم په مخ داغونه د فتنې جوړ کړي، چا د تعظیم په مخ داغونه د فتنې جوړ کړي، سر ټیټوي د خدای بندیانو ته سجدې لګوي، او د مزارونو نه سیده بتکدې جوړ شو، د مزارونو نه سیده بتکدې جوړ شوې، ژوندي ورځي او مړو انسانانو ته سجدې لګوي، خلک د ځمکې خدایانو ته سجدې لګوي. مکټ کو